بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل تر عالمه 9th اگست ډیفالت پروګرامز نایټ شفت دی 10 PM زر عالمه کنټرول پینل ته او په دې کې ډیفالت پروګرام ته تیر درس مو ډیټ ان ټایم مو دا ان شاء الله ډیفالت پروګرام دی. ډیفالت وی عادي حالت ته ما ډیفالت پروګرام باندې کلیک وکړو نو ماته دغه شان څلور خبرې مخې ته راغلي. نمبر 1 سیټ یور ډیفالت پروګرامز دې باندې زه کلیک کوم. کله چې ماته یو پروګرام اوپن کیږي یا فار ایگزامپل یو پکچر اوپن کړي اته تا وینډوز فوټو ویور کې اوپن کیږي فار ایگزامپل وینورډ والا فایل اوپن کړي وینورډ کې راته اوپن کیږي ایکسل والا اوپن کړي ایکسل کې اوپن کیږي ویډیو اوپن کړي ویډیو د پرته سافټویر انسټال کړي په هغه مخصوص سافټویر کې اوپن کیږي یا فار ایگزامپل وینډوز میډیا پلایر کې اوپن کیږي. لکه زه تاسو ته شو کوم دا مسره یو فایل د پی ډی اف والا د منځ ډبل کلیک کوم دا ماته پی ډی اف کې اوپن کیږي یا زه راځم فار ایگزامپل دلته پکچر ته راځم او په دې کې ما سره دغه پکچر چې کوم موجود دي زه دا اوپن کوم دا ماته یو مخصوص پروګرام کې اوپن کیږي چې هغې ته وایي وینډوز فوټو ویور یا فار ایگزامپل زه راځم تاسو ته ویډیو اوپن کوم نو ویډیو به ماته په څه کې اوپن کیږي میډیا پلیئر کلاسیک ہوم سینما دې کې به ماته اوپن کیږي دغه سره سافټویر دی. زه فار ایگزامپل ویډیوګانې دي ټولې ماته په وینډوز میډیا پلیئر کې راته اوپن کیږي نو زه به څه چل کوم ډیفالت پروګرام ته به راځم او په دې کې به زه څه باندې کلیک کوم وینډوز میډیا پلیئر باندې. ګوره وینډوز میډیا پلیئر باندې ما کلیک وکړو سیټ دیس پروګرام از ډیفالت باندې به کلیک کوي. کله چې په دې باندې کلیک کو نو تا ته به ټولې ویډیوګانې چې کومې دي که هغه د هر یو فارمیټ والا وي تا ته به وینډوز میډیا پلیئر کې اوپن کیږي. نو دې باندې کلیک کوم چې کله مې دې باندې کلیک وکړو اوکې به کلیک کوم بس اوس تاسو راشي ویډیو ته د ویډیو چې کله اوپن کیږي نو دا به ماته وینډوز میډیا پلیئر کې راته اوپن کیږي. صحیح ده که نه؟ همدارنګې زه بیا راغلم زه ورته یم نه میډیا پلیئر کلاسیک ہوم سینما کې راته ښه دی دا مې انتخاب کو او سیټ دیس پروګرام از ډیفالت به ورته واخلئ او دا به اوکې کړئ. اوس تاسو وګورئ میډیا پلیئر کلاسیک کې به دا اوس تاسو ته اوپن کیږي. صحیح ده؟ ښه ګورئ زه تاسو ته اوس دلته یو بل څه ښیم وینډوز فوټو ویور دا ورته ما واخیسته. زه چې کله هم یو پکچر اوپن کوم نو هغه ماته په وینډوز فوټو ویور کې راته اوپن کیږي. زم کله چې یو پکچر اوپن کوم ماته د میس پینټ کې اوپن کیږي نو دې لپاره به تاسو راشئ پینټ به ورته انتخاب کړئ سیټ دیس پروګرام از ډیفالت باندې به کلیک کړئ. تاسو اوس راشئ چې کله هم یو پکچر اوپن کوئ تاسو به میس پینټ کې ډایرکټ په ډایرکټ اوپن کیږي. چې داسې مشکل تاسو ته راتله یا داسې ایشو تاسو ته راتلله چې یو پکچر په میس پینټ کې اوپن کیږي نو دې لپاره به تاسو راځئ سیټ دیس پروګرام ډیفالت ته او دې کې به تاسو وینډوز فوټو ویور راخلئ سیټ دیس پروګرام از ډیفالت باندې به کلیک کوئ. بل خبره ما سره په دې کې څه شی ده اسوسییټ ا فایل ټایپ اور پروتوکول وذ ا پروګرام. دې ځای تاسو کولی شئ چې یو دانه سلیکټ کړئ او بل ته چینج کړئ. لکه فار ایگزامپل تاسو ته به دلته یو ایگزامپل درکړم زه راځم ورډ پیډ ته ما ورته ورډ پیډ ولیکه دې کې ما دا فار ایگزامپل لیکل وکړو دا ما سیف کړ ډیسکټاپ کې RTF والا فارمیټ دی ښه RTF والا دا مې نوم ورته ورکړه سیف کلوز. اوس خو ما دا چینج کړی دی خو کله چې تاسو عام طور باندې چې کله تاسو وینډوز وکئ او ورډ پیډ کې فایل سیف کړئ وینورډ تاسو هم انسټال کړی وي میس افیس هم انسټال کړی وي تاسو ته به دا په وینورډ کې اوپن کیږي وینورډ کې او تاسو ته به کمپیټیبلټي موډ آپشن هم درکوي. صحیح ده؟ نو زه راځم اوس دلته زه ورته وایم چې یو پروګرام چینج کوم یو پروګرام مې غلط دی صرف هغه یو پروګرام چینج کوم چې هغې ته وایي RTF یعنی ورډ پیډ والا ایکسټینشن. نو زه به دې کې RTF پیدا کړم دا سیکوینس کې لیکل شوي دي. صحیح ده؟ M نه پس O دی PQRS زه به داسې لاندې راشم دې کې به RTF ورته وګورم دا دی ما سره ګوره ریچ ټیکسټ ډاکومنټ دا ګوره ورډ پیډ انتخاب شوی دی. که فار ایگزامپل دې ځای کې ورډ وي صحیح ده تاسو به راشئ چینج پروګرام ته او دې ځای کې به ورته ورډ پیډ انتخاب کړئ دا به ډیفالټ ورډ وي که نه داسې اوکې دا داسې وي نو ګورئ چینج شو که چینج نه شو ګورئ ورډ ته چینج شو زم نه دا راته چینج کا ورډ پیډ ته اوکې ورډ پیډ ته راته اتوماتیکلی چینج شو. یعنی اسوسییشن د لارې نه ته کولی شي چې یو پروګرام بل ته چینج کړي خو دې کې خو پوره دنیا چینج کېدله یا ته دې ځای نه کولی هم شي چې خپل ورته هم انتخاب کړي. لکه فار ایگزامپل تا فوټو ویور انتخاب کو چوز ډیفالت فور دیس پروګرام زه ورته وایم فار ایگزامپل فوټو ویور کې ما ته صرف او صرف فوټو ویور کې خو ټول اوپن کېږي
زه به راشم فار ایگزامپل پینټ ته او پینټ کې ورته زه یم فار ایگزامپل چې دې کې راته صرف دغه پروګرامونه اوپن کوه چې هغې ته وایي BMP. دا نور خو نه انچیک کېږي څه چې دا خپله اوپن کېږي په دې کې زه یم صرف BMP دې راته پکې اوپن کېږي دا نور دې پکې نه اوپن کېږي GIF فار ایگزامپل JPG JPEG صحیح شو دغه د JPE دا دې پکې راته نه اوپن کېږي نو ته به سیف کلیک کړي تاسو ته به اټومیټیکلی چینج شي ښه زه راځم بل څه شی دی چینج اټو پلی سیټینګ اټو پلی خو مخکې ویلی دی دویمه ورځ باندې که اوله ورځ باندې زما خیال سیټ پروګرام اکسس ان کمپیوټر ډیفالټ دې باندې زه کلیک کوم دې د لارې نه تاسو کولی شئ چې بعضې پروګرامونه او بعضې اپلیکیشن د نورو یوزرانو نه پټې کوي یا فار ایگزامپل یو کس دی ستا سیسټم استعمالوي ته وایې چې زه له دې څخه انټرنیټ ورباندې بندوم انټرنیټ ورته کار ونه کړي دا لاندې چې کوم تاسو ته ښکاري که نه انټرنیټ ایکسپلورر دا چې زه دلته سرچ هم کوم راته رابه شي انټرنیټ دا مې چې ولیکو نو ګور ایکسپلورر ماته راغی که رانغی زه هم دا ورباندې بندومه کسټم ته به راشي کسټم کې ما سره څه شی دی انټرنیټ ایکسپلورر enable access to this program دی نه به کلیک ایسته کې که ګوګل ایسته کې نو ګوګل هم ایسته کولی شي همدارنګه آوټلوک ایسته کې آوټلوک هم ورباندې بندولی شي وینډوز میډیا سینټر یا فار ایگزامپل وینډوز میډیا پلیر صحیح ده که نه زه ورته یم چې ما ته د انټرنیټ ایکسپلورر ورباندې بند شي دا به اوکې کلیک کړي چې کله دې اوکې کلیک کړو نو اوس که ته سرچینګ ته هم راشي انټرنیټ ورته ولیکه نو تاسو ته به انټرنیټ ایکسپلورر نه راځي او دا به بل چاته کار نه کوي نو زه راځم زه واپس یې راته کار وکړي سیټ پروګرام اکسس ته به راشي کسټم باندې به کلیک کوي انیبل باندې به کلیک کوي دا به اوکې کوي تاسو ته به اټومیټیکلی انټرنیټ ایکسپلورر راشي راشلته انټرنیټ ورته ولیکئ دا دې ماته اټومیټیکلی راغی زه کولی شم چې انټرنیټ ایکسپلورر استعمال کړم ښه دا موږ سره ډیفالټ پروګرامز هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست